वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैत्वानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तबऊ मा तत्लु शयातीनु अला मुल्कि सुलैमान वमा कफ़र सुलैमानु वलाकिन्न शयातीन कफ़रू युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फ़ितनतुन फ़ला तकफ़ुर फ़यतअल्लमून मिन्हुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिही वमा हुम बिज़्ज़ारिन मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह वयतअल्लमून मा यज़ुर्रुहुम वला यनफ़अुहुम वलक़द अलिमू लमन इश्तराहु मा लहु फ़िल आख़िरति मिन ख़लाक़ वलबीस मा शरौ बिही अनफुसहुम लौ कानू यालमून क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मन अता काहिनन औ इम्रातन फ़ी दुबुरिहा फ़क़द कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम वफ़ी रिवायतिन क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम हद्दुस्साहिरि ज़रबुस्सैफ़ औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ज़मा इज़्ज़तमंदो नन द अल्लाह लुई फज़्ल करम दे कि सेहत द मखकिना से बेहतर दे अल्लाह दिव की सुम्र मरीज़ान दी सर ज़मूंगा अल्लाह दे गईता सेहत कामिल द दीन द खिदमत द पारा वर्की मरगरो ननस्ता सुमखिता यो अहम बयान और मौजू आरज़ को चे पमाशरे की दागी न सडीर लुया परेशानी मुसलमान खुसूसन और दनूरो गैरो अगियारो उमूमन स परेशानी बस ठीक दे बस ठीक दे मरगरो हागा पर माशरे की यो बीमारी दा चगीता जादू और द जादू असर वे लिखीगी मुसलमानान अक्सर परेशानी दागीना और पमाशरे की ददीना अक्सर खफगानुना और दुश्मनी बुग़्ज़ व हसद पैदाशी ननस्ता सुमखिता पदग मौजू बाने बास को ची जादू
په شریعت د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کې آیا د دې څه حیثیت دی او د دې کول په معاشره کې څنګه دي؟ مرګرو اوریدونکو څومره چې په دې ملک یا په نورو ملکونو کې ځان خپه طریقې سره پوهه کوي او دا کومې خبرې چې کېږي بیا پاغي باندې عمل وکړي، ځکه که خبرې کېږي او عمل ني نو بیا هم نقصان دی، فائدہ نشته زمونږ جولو کې. عمل چو کی نو انشاءاللہ العزیز زما استا په جولو کې با الله رب العزت ډیر لوی خیر او فائدې واچي. مرګرو اولنۍ خبره چې جادو دی، نو آیا جادو سو اقسام دي؟ تفسیر عزیزی پاواله د جواهر القرآن باندې ذکر کئی 14 قسمه جادو دی او هغه 14 په 14 باندې کفر دی، عقیده په ساتل کفر دی او کول کفر دی. ذکر پاغه 13 اقسامو د جادو کی استمداد د غیر الله نه دی، یعنی پای کی امداد د غیر الله نه غختل دی، سوا د الله نه د بل نه چې امداد غواړي. قرآن کریم دې ته لوی گمراهي ویلې ده، سوا د الله نه چې بل نه امداد غواړي سره لوی گمراهي ده. ومن اضل ممن يدعو من دون الله، رب کائنات فرمائی چې الله نے علاوہ بل نه امداد غختل بغیر اسباب داغن لوی گمراه دنیا کې الله وی نشتا چې زما در او دربار پریدي او د بل نه امداد غواړي، لوی گمراه هغه انسان دی. نو جادو سمرم چې دی که د خید پاره دی او که د بدی د پاره دی، بعض علماء دا جائز ګرځولې د خید پاره، لیکن د خید پاره او که د بدی د پاره دی خو استمداد د غیر الله نه دی پای کی کفر دی. مرګرو ځان ته بچ کی، نه د خید پاره شریعت اجازت ور کوي د جادو او نه د بدی د پاره. په خبره پويږي نه پويږي؟ خیر دا جادو معاشره ته څنګه راغلو او د کوم وخت نه راغلو؟ قرآن کریم وی دا د شیطان په ذریعہ باندې معاشره ته راغلو. شیطان چې کوم عمل معاشره ته راولي یا رالیږي، مرګرو تاسو نه تاسو کوم هغه عمل بخوي او که بد وي؟ ها بد وي کنه؟ علماء د تفسیر ذکر کړیو چې سلیمان علی نبینا علیه الصلاۃ والسلام کله وفات شو، نو داغه د وفات نرستو شیطان د یو نیک انسان په شکل لاړ، خلق سره خطاب کو، تقریر کو خلق ته، او خلق ته وی او خلقو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام چې په مارغانو پیریانو حکومت تخت په حوالو وته، نو هغه خلوی جادوګرو هغه سو د دین وړاندې شیطان لاړ د سلیمان
अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम द तख्त लांदी द जादू किताबुनो लिखल वी लिखल او هغه د تخت لاندې کې خودل او بیا وی هغه کتاب د پاسه ولیکل د سليمان عليه السلام د تخت لاندې چې کوم د جادو کتاب خخ کړو هغه باندې ولیکو هاذا ما كتبا آصف ابن برخیا وزیر سلیمان لسلیمان علیہ السلام تفسیر المانی ذکر کئی دغرنگ فتح الباری ذکر کئی چې داغه تخت لاندې کوم کتابونه لیکلیو کی خودیو داغه کتابونو د پاسه لیکلیو چې دا کتاب دا لیکل آصف بن برخیا چې د سليمان عليه السلام وزیر دی دا د سليمان عليه السلام د پاره لیکلي کتابونه دي په کتاب دا لیکل خیر تقریر کوي او تقریر کې خلق ته وي چې خلقو ک پمامو یقیني د تخت لاندې دا زائد سليمان علیہ الصلات والسلام الټوي وګورئ تاسو خلق چراغ وی کته نو د سليمان علیہ السلام د تخت لاندې د جادو کتابونه خلق ورخ کل چې د خخ کړو ظالم نو پاغه دور کې دا یو پراپګاندا وشو چې سليمان علیہ الصلات والسلام دا جادوګرو او جادوئی کړو سو دا چا کوله پراپګاندا خلقو کوله الله رب العزت د خپل پیغمبر د صفائی د پارا آیاتونه راولېګ الله فرمایل وتبوا ما تتلو الشیاطین ملک سلیمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر خلق داغه جادو کتابونه رخ کل داغه نه کول شروع کا پیو بل باندې او دا پراپګاندا وا چې جادو جایزو ذکر سليمان عليه السلام کړو تختی په حوال وته پیرانی تابع کړیو نو دا جایزو الله فرمایي وتبو ما تتلو الشیاطین تابع شو خلق داغس چلوستوبا شیطانانو علا ملک سلیمان په بادشاہی د سلیمان علیہ السلام کی خلق د جادو تابع شو پیو بلی کول شروع کا اغا جادو کتابنا از د کول شروع کا اللہ فرمائی وما کفر سلیمانو کفر نو کڑے سلیمان علیہ السلام ولیکن شیاطین کفرو لیکن شیطانانو کفر کڑاو یعلمون الناس السحر چه خودوی خلق تجادو قرآن وی جادو کفر دے سلیمان علیہ السلام جادو نو کڑے خلق دا کڑو شیطان خود لو معاشرہ کی قرآن سو جادو سرے تولو عائشہ بھائی سرے کفر قرآن وی بابا جادو سرے کفر دیکھا کفر نبازان بچ کو گورے رستو بیا ډیر احکامات مرتب کیگی ډیر احکامات پلاگو کیگی رستو در تا مسئلہ بیا کوما خیر یاد لرئی تفسیر عزیزی اگا وی دیالس قسمہ جادو دے ابن کثیرم وی دیالس قسمہ جادو دے خود تیرا پا تیرا اقساماتو باندی جادو کول جادو ازدہ کول دا یاد لفر دے سرے کفر دے اللہ دی مونگ دی کفر نہ بچ کی اکثر ورکی دا زنانا لطای دی خوا سری ورکی دی ورکی لطای پرتی دی خوا دا بطول رس پا جادوگرو پسی گرزی او دبل کورانولو پسی گرزی او شتے پا معاشرہ یاد لرئی صرف دانا چی قرآن ورطا کفر ویلے دے بلکہ حدیث کی را دی مسند احمد کی روایت تے نبی علیہ السلام فرمائی
मन अता काहिनन फसद्दकू बिमा यकूल, सोक चिराग यौ काहिन ता यौ जादूगर ता औ पाग जादूगर बांधी अकीदा सातला, स्यो सातला अकीदा। मन अता काहिनन फसद्दकू बिमा यकूल, जादूगर च सवयौ दे पे यकीनु साथी अकीदा साथी। फ़क़द कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दे काफिर शो पाग किताब कुम किताब ची प जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाजिल शेवे दे। ओ मरगुरु तासु न तपोस कुम प जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह कुम किताब नाजिल शेवे दे। वाई कुम किताब, कुम किताब। मन अता काहिनन फसद्दकू बिमा यकूल फ़क़द कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दे काफिर शो पाग किताब चुकुम प जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह नाजिल शेवे किताब दे। याद लराक जादू, कुरान वही कुफर दे, हदीस वही कुफर दे, हदीस वही नबी पाक से वही। हाँ दा बबर सरी द दीन ननदी खबर, द जादूगरो पसी गिरजी, द कोटगरो पसी गिरजी, सच खावन गठिया का टोलते कोटगर और जादूगर योसी दगा सिदा के न दा एक दरोग वाय बा। हाँ खावन बार मलकी लग्या दे सरे पटाट को चलो लो गंजेशा औ दा वही गनी बजमा खावन पकोर सही नास्ते दवनो द पाणगुंती पिपी सिरा दुड़ीगी, दलता चिरौलीगी ब्या खत्मी हुई, दलता चिरौलीगी खत्मी हुई, द जादूगरो पसी रवाना खावन सच बुढ़े अबई नदी पसी गिरजी खा। जादूगर तो बुढ़े अबई लाड़ा वे बचिया किताब गोरे च पमा चा सिकड़ी दिखा, दा खुदी पसी गिरजी के न खा। दा स्पिन सरी और बाबा गोरे मसलड़े सख्त दखा पुए कई मेन दिखवें दी और तो अबई सबा राशि किताब बहु गोरम अबई जे सबा लाड़शी 500 रुपये द लुपटे पूरी तड़ली पागो की पसप्याकू की पपयू खरसोलो की दाजी जी गठिली खा दगा सिवी के नहीं और तो अबई पता काला जादू शेवे काला जादू कशम जमा चिदारंग जेड़ जेड़ के दामावी च फलानी से चल खड़े दे ऐसी खबर खुनवा ताकू किताबू का तकन खा अजीब किताब देखा दे खल को सरा कल कल मा तब मुई किताब गोरे जी किताब गोरे ची से चल ले या खुदाया दा किताब द नबी अलैहिस्सलात वस्सलाम पर कुतुबखाना की द सहाबे किरामों पर कुतुबखाना की नो और द नंदुर मुलादा किताब कुम ज़ैन पैदा कर जहरान देते खा ए कुम किताब ची द नबी पर किताबुनु किनियो द सहाबा व ताबीनो अगर किताब मंजूर भी तासुलवाए मंजूर वही दाना चिताओ पमा फितवे लगे हुई नन हकीकत खबर दवा और वायरोरा ओ मूली से दा किताब पैगंबर सरो दा किताब सहाबा सरो दा ताबीनु सरो दा तब ताबीनु सरो चिनो दागई सरता मूली से कुम जाए पैदा कर च खल को जीप पीवे सब पीवे खबर गलत कोमा जीव वालो द पारे किताबें पैदा करे देखा फल्ला यकीनु का कखपल मुस्कदरे वर्जी लियाड़े सासी मुसबाने न बुईगी और खल्क तहाल होई खाए किताब गोरम किताब बाबा दाटुल दरो खबरी दिखा खबर और से दरब किताब खोई वमा कफर सुलेमान वलाकिन शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास सिहर दा खबरा ची जादू दो असर मनल दा द शैतान पर किताब क्यों द बलचा पर किताब क्यों खा दा कुम किताब क्यों शैतान पर किताब क्यों लगू ख्यार शी मड़ा
علماء لیکلي کوم سړی کومې ښځې چې جادو که سړی وکړه نکاح د ښځې سره ماتېږي او که ښځې وکړه د خاوند سره نکاح ماتېږي ابۍ د نلاړه بابا طلاقه شوه نکاح یې ماته شوه سوچ وکئ او دا بوډۍ په پړو کې راټینګې کوي مه ځوایه جادوګرو ته ځکه علماو څه کېږي اهمه خبره ده که نه بابا ته خو یې ښځه مې ده ژوند مې ورسره تېر شو دا یاد لره چې عقیده یې خرابه وه عقیده د جادوګرو وه په جادوګرو ګرځېده ستا بچي چې څومره پیدا شول او ستا د ښځې دا عقیده وه هغه بچي دي ټول ارامیان دي ښه د ارامي نه خیر خورېږي که بېخیري جواب راکړئ که نه ستا د بچو نه به څه خیر خور شي ستا به څه قدر وکړي ستا به څه عزت وکړي ځکه ستا بچي ارامیان ستا کور کې پاتې دي پیدا دي ستا بی شپه ورځ د تعویذګرو پسې ګرځي د کوټګرو پسې ګرځي مسله سخته وه که نرمه وه تیز وایي که نه سخته وه ما نه ټول خفه دي خفه دي نو مولیان رانه خفه دي او پیران رانه خفه دي چې دی ولې دا خبرې کوي کتابونو لیکلي خو هم ورته الغرض قرآن کریم کی رب العالمین فرمائی وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر کفر نو کړي سلیمان علیہ السلام لیکن شیطانانو کفر کړه وجد کفر سوا یعلمون الناس السحر چې خودوی خلق ته جادو ہاں جادو کی اثر شتا د دین انکار نشتا لیکن کولی خندی کولی کفر دے کولی بی دینی دا د دې مثال در کوم اثر نه انکار مکوا کنزل خکار دے که بد کار دے ټول جواب راکړي شابه کنزل اثر وی کنه وی تا ته کنزلو کوم بابا ته په غوسه کیږي کنه زما کنزلی پتا اثر کو زکه غوسه شوي کنه تا ته جسو کنزلو کې او ته په غوسه شي نو دې کنزلی پتا سو کا تیز وای سو کا اثر وکا خو کنزل بد دی کنزل بد کار دی که ښه کار دی کله کله یو انسان دروغ وایي د دروغو مسل زخرف القول غرورا قرآن وایي لکه ګیلټو ته چې د سرو بور کې او بل دوکه کې په دروغو باندې شته داسې خلک په منډیانو کې دروغ وایي تا ته به وایي قسم په الله دا داسې میخه ده داسې غوا ده دومره پی کوي مړه نو ستا هغه ذهن به جوړ کړي روغ غوندې جیب نه پیسې راوباسي غوا یا هغه میخه راولي کور ته چې راولي تا سره د 6 کیلو 8 کیلو خبره کړي په ایمان وایي 1 کیلو کوي دا خبره کې ګوره اثر وتی دوکه کې که نه ښه پوه نه شوي پوه شوي اے بل مثال در کوم ټپاو چاربی ته غزل گناه لکه ثواب دی اوریدلم گناه او ویلهما کله چې ډمه یا ډم په میدان کې غزل شروع کی پتا اثرو کی کنه تجیب نه غتی رو باسي د پیسو نولې پی کنه پی دا غډمه هغه غزل چاربی تا روبای یا غټپا یا قربان आवाज کول دا گناه خکارنو اگر کا عمل بدو لیکن ستا د جیب نه پیسې راووتې او پاغي شیندل شروع شو رانو سم ها اثر یو کو څه کې جیب نه پیسې رخي کنا شوی چالی دلی داسې ها ټول لیدلی نو ګوره د بد ما سر شته لیکن بد کول هغه صدا گناه ده ګوره بعضی بد داسي چې هغه صرف ګناه وي او بعضی بد کول هغه داسي چې کفري دا جادو دا هغه بدی وا چې
سو تیز وای کفر خیر نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې اثر د جادو راغلو سشو بخاری کی روایت ته امام رازی ذکر کړو نور مفسرین ذکر کړو سورۃ فلق او ناس باندې امام مسلم دا روایت ذکر کړو اوس عمل خو بدو لیکن د نبی پاک په جسم داغي اثرو خبر اور سیدی کنه بابا لبیب ابن عاصم یہودی دی د الله د نبی او خادمو چې د الله د نبی خدمت به کولو د دنیا په لالچ باندې غته لالچ ورک د الله د نبی د سر وختانه پیدا ک د شپې ټیم د جادو کوي د سر په دی جادو کې لونه هم حدیث کې را دي شریکی وي سوي لونه ور سره هم شریکی وي الله الله نبی علیہ السلام باندې جادو ک د الله نبی داغه جادو د وجنا تفسیر مدارک ذکر کوي شپږ میاشتې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیمارو سورہ شپږ میاشتې بیمارو نبی علیہ السلام پروت ته کټ کی خدا مسئلہ یاد کی اثر په جسم د نبی باندې او دماغ سيو پاس هغه د جادو نه انکار کوي د اثر نه انکار کوي وای جاهل علم نشتا اسنم د مفتی او نم د لوی مولا اخلي ماتا او تمخ کی مثال درک کتوے لا یفلح الساحر حيث اتى نو تا تویم اے قرآن کریم وی نہ کامیابی کی جادوگر سرنگ چرات للو کی نوی دا حق مقابلہ کی دا نبی مقابلہ کی جادوگر نے کامیابی کی سنگ جادو چوکی سنگ چرات للو کی دا دی دلیل دے وی جادو کے اثر زکنشتے چل اللہ وی لا یفلح الساحر حيث اتى قرآن کے اللہ نے وی لا یفلح الکافرون لا یفلح الظالمون نہ کامیابی کی ظالم نہ کامیابی کی کافر نو قرآن وی کافر او ظالم نہ کامیابی کی او دنیا کے دا کامیابی پلار روان دی کر اے تاسو توائی ما امریکہ ظالم ادا کنا دا کافر ظالم دی کنا دی یہود و نصارا نند کامیابی پلار دنیا کی ندی روان دیل تا فلاح آخرت ہوئی یا فلاح نہ مراد ہمیشہ کامیاب والے دے دنیا کی ٹک دا کامیاب بشی لیکن آخرت کی کافر و ظالم ناکامی سر روان دے نو لا یفلح الساحر حيث اتى دا مانا چه آخرت کی ناکام روان دے دنیا کی اگر کا کامیاب شي خبر اور رسیدی کنا خیر دا ځان ته خبری دی علمی مختصر دا چې نبی علیہ السلام باندې جادو سو میاشتې بیمارو شپږ میاشتې بیمارو د الله نبی جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام دو فرشتے راغی دا اللہ دا طرف نبی علیہ السلام کٹ کے پروت تے جبریل سر تا ولار دے او میکائیل علیہ السلام خپوتا ادرے دے میکائیل علیہ السلام تپوس کئی دے جبریل نا حضرت بیمار دیو بیماری ډیر اوږده شوا نو هغه ورته وایي مدبوبن انه مدبوبن په ده باندې جادو شوی د جادو اثر دی پې څه دی پې بخاری کی روایت ځکه په دې ملک کې خو یو فتنه نه ده که نه ښه د خپل مقصد دپاره بخاري مني
او نور چې بیا حدیث وی دا نه منم هلکه ولې نه مني ته لږ ما سره کښېنه خیر دی وروره د یو بل ته شفي به وکړو که نه ښه د یو بل اصلاح به وکړو که نه ښه په دې کې ځان ته توحید والا ویونکي چې الله دې معافي وکړي هغه یو خولۍ بېواکه غوندې د دې مخکې ردو کې یو شاګرد راته وایي وی وګوره بخاري ته بخارۍ ویلي دي ما یې دادي دغسې نو نو دی وایه ولې نو باسې وایه د خپل تنظیم نه او جماعت نه چې په حق وینا یو حق ګوا هغه وباسې نو دی ولې نو وباسې دا زما دا بیان دا بعضې صاحبان اوري که نه د انصاف خبره به کوو الله ته مخامخ کېږو د علم په جامه کې خیر امام بخاری رحمت الله علیه او تفسیر مدارک هم ذکر کړو فرشتہ میکائیل تپوس کوي د جبریل نه جبریل جواب ورکوي انه مطبوبون دې باندې جادو شوی دی وی چا پې کړی دی وی لبیب ابن عاصم پې کړی دی وی دا جادو چې لبیب ابن عاصم کړی نو دا به کوم ځای پروت وي کوم ځای به وي وی د بیرې زروان په کوی کې یو ګوډاګی دی او هغه ګوډاګی هغې نه تار چاپېره کړي ستنې ورکې دي او په نبی پاک باندې کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبرې اورېدې دا خبرې څه کولې اورېدې کله چې د ملائکو خبرې ختمې شوې فوراً صحابه کرام درې تنې راغوښته وی راشئ او ملګرو د بیرې زروان کوې وادي النحله کې ولټوئ پای کې یو ګوډاګی وی پای کې بستنې ورکړي تارونه ویښته تې چاپېره او ماته راړئ ماته را پیش کړ صحابه کرام چې لاړل علی رضی الله تعالی عنہ نور صحابه کرام هغه ګوډاګی ریخ کړ چې راویښ کړ هغې نه تارونه چاپېره و ویښته تې چاپېره و ستنې ورکې ورکړې وي ګوډۍ وه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جبریل راغی او وی فرمایل اے د الله رسوله دا دو سورتونه ووایه دا د دې علاج دی دا د الله د نبی معجزه وه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دو سورتونه وی قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دا دو سورتونه وګورئ نو دا 11 آیاتونه دي او هغه تار تم هغه ظالم 11 غوټې ورکړې وي د نبی پاک معجزه وه بس شوي ویلي قل اعوذ برب الفلق د فلق سره حدیث کې را دي یو غوټه کلاو شوه من شر ما خلق د من شر ما خلق سره دویمه حتی درېم آیات سره درېمه یو غوټه کلاوې دا حدیث کې را دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې غوټه کلاوېده نو زما وجود پړدلی کېده کلاوېده حتی اخرنۍ غوټه پاتې شوه چې ما ووي من الجنة والناس نو اخرنۍ غوټه م کلاو شوه د الله نبي وایي ما دا نه محسوس کول چې زما په بدن څه تکلیف وي داسې بدن مې کلاو شي جنا د الله د نبی مستقل عملو د شپې چې به وده کېده نو دا دو سورتونه به وي سورت اخلاص هم ورسره او دا به په لاس مبارک او چف که او هغه لاس مبارک به په خپل بدن راکاږل دا د الله د نبی مستقل عملو مستقل عمل اما عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی پاک کله ډیر بیمار شو لاس په بدن راخ کې نشول نو ماته وی او عائشہ دا لاس زما په بدن باندې راخ کا دا دو صورتونه وي او دای زما په لاس چوف کا او ماته وی زما په بدن راخ کا
خبره پوه شوي دي. الغرض جادو اے کول سدی تیزوائی سدی ہاں د جادو علاج تا شریعت کے خلق غلط کئی د غلط اثر وی هغه پښتانه وی محفل لره تاثیر وی کنه غلط په محفل کې نه غلط به زده کې چې د خو په محفل کې نه نو سبق کې خو به زده کې دین انکار مکوا هغه یو دغه سي ما ته وی وی پدی چف چف سکیږي دا چف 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 ما ورته الکه ومنه ډیر سکیږي ډیر سکیږي ځکه د الله د نبی نه ثابته خبرې دي. یو صحابي راغی وی د الله رسول درد می کیږي نبی علیہ السلام ورته وی درې ځله وای بسم الله بسم الله بسم الله او وزله وای اعوذ بعزت الله وقدرته من شر ما اجد وحاذر وزله دا وای او درې ځله بسم الله چې وی هغه درد مرګري د میدی هغه درد یا د تریخي یا د ګردي هغه درد ختم شخه څه شو خو ایمان خو په لرل پکار دي د الله د نبی خبره ده خبره پويږي نه پويږي. خیر هغه طرف ته نظم هغه باس بیا وګديږي مرګرو چې جادو کې اثر شتا څنګه چې غلطو کې اثر شتا او غلطه خبره کې اثر شتا لیکن یاد لري جادو باندې عقیده ساتل کفر جادو کول کفر از د کول کفر کاغه د خید پار دی او کده بده د پار ناروا او ناجایز دی. قرآن کریم کی رب العالمین دیتا کفر ویلی دی اے قرآن کریم را واخلا کلچ موسیٰ علیہ السلام مقابلہ کی 80,000 جادوگر تفسیر جواہر قرآن ذکر کئی فرعون د موسیٰ علیہ السلام مقابلہ کی 80,000 جادوگر راغن کا سیو کا سمرا تیز وائی سمرا 80,000 جادوگر میدان تر آغا ورځ د سالګری د فرعون وا یوم الزینا سورۃ اعراف کې الله فرمایي چراغون شل موسی علیہ السلام ورته وی چوغورده وی خپل امساګانی او رسي امساګانی او رسي چې کله میدان تو غرزول الله وی سحرو اعین الناس واسترهبوهم سحرو اعین الناس جادو کو د خلقو پسترګو باندې واسترهبوهم او خلق و يرو تتر بتر شل اغا رسوم ساګانو نه ماران جوړ شل څه جوړ شل ماران جوړ شل سحرو اعین الناس خدا سر ورکیو کنه د خلقو سترګو مخامخ ستی جوړ شل یوم ساګانو نه جوړ شل نو سر ورکیو کنه سکا خلق یریدل داغینا لیکن آخری فتح اللہ حق تور کا موسیٰ علیہ السلام تور کا قرآن کریم کے اللہ نے وی یفرقون بی بین المرء و زوجی دخزی خوابن تر منزی جدائی راوستا خود جدائی ولی راتلا سرو کن پا خبر پوئی نشوی یارانو قرآن نوئی قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قرآن نوئی من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاسات في العقد د شر داغنا د شر داغا پوکوهن کنا پغټو کی چې غټو باندې پوکواو لبیب ابن عاصم او جادوی کو
داغي د شر نه الله پناه وغوښتا اے پناه د شر نه ولي غواړي کو شر ورکیو کنه زکه تاو ته مثال در کومه یو سړی ته ماچاو ټوپک راغسته او تا پیولي پدې کې اثر او خود د بورجي پناشي دیوال پناشي چې په ما ډزونه کی پنای ته ځکه حاصله چې ورکی سو وای سو ورکی شر ورکی کړه دا شان د جادو نه ولی قران پنای غختل دا من شر النفاسات فی العقد ځکه اثر ورکیو کنه اوس کی تنمنی نو غزان ته خبره چې بای نیمه نه مخه په خبره ورسېږي کو نه رسېږي خیر الغرض خبره نندی پوری وا چې جادو کفر دی جادو سره کفر دی اے الله دې په دې ملک باندې رحم وکي غیر چاپیره په دیوالونو پر وډونو لیکلي فلان نجومی صاحب فلان فلان او بیا ور سره لیکلي جو چاہو سو پوچھو جو چاہو سو پوچھو منطقيان ورته موجبه کلیه وای سچ غواړي وې دنه غواړه پروډونو لیکلي دا کنه کله لیکلي هر سوال کا مکمل جواب لیکلي نہیں لیکلي نجومی فلان نجومی فلان نجومی فلان پروډونو لیکلي او ور سره دا لیکلي هر سوال کا مکمل جواب 40 دلی دی دا لا سوچت کوي چې 40 دلی دلی تاسو ماشاءالله تی په ایمان وایا یو خود خدای توپ داوي وکا هر سوال کا مکمل جواب نجومی ایس کاظمی فلان فلان ہر سوال مکمل جواب چا سره دے نبی دا اللہ نے بعد لیاستی و دنیا کی کنوا جواب راکی چلک پوی شمن چی تاسو پوی گی دا اللہ نے بعد دوی محستی دنیا کے سوکوا زمونگ استاسو نبی امام الانبیاء دے سوک دے سڑے راغے تپوس کئی ایو البقاء افضل یا رسول اللہ اے دا اللہ رسولہ دارا توا چزمکو کی کم ازمکا اللہ تخوخاو محبوب دا نبی علیہ السلام وی ماتت علم او دیوئی ہر سوال کا مکمل جواب دے لوی دیو کہ نبی لوی دے دے دزان دا نبی نلویو نا گنا جواب راکی کیا نا نبی پاک کوئی مات علم سڑے روان شو جبریل راگی نبی علیہ السلام توی دی سڑی تا آوازو کا دا تپوس کرو داغی سوال و تپوس جواب دا اللہ دا طرف نراغلیم جواب ورکو آغا سڑے روان دی نبی علیہ السلام ورطوی مرگری راشا تا تپوس کرو ایو البقاء افضل یا رسول اللہ کم اسمکا پزمکو کی اللہ تا محبوب و خوخ اسمکا دا تا تپوس کرو راشا مرگریا حازا امرنی جبریلو آنفا احب البلاد الاللہ مساجدها وابغض البلاد الاللہ اسواقها مرگریا اس جبریل راغے ماتے ہوئی چلا تا محبوب زمکا پزمکو کی د جماعت دا او اللہ تا ناخوخ زمکا پزمکو کی د بازار دا حازا مرنی جبریل آنفا او جبریل راغے ماتے حال ہوئی او مرگرو تاسو نا تپوس کوم چی دا پمل کی اسلامی کی دا دعوی کئی ہر سوال کا مکمل جواب آیا دا نبی نا لوی دے یا نا لوی دے دا نبی نا نبی تا دا ہری خبری علم نو سوچی جبریل دا اسمان ننو راغلے او که دیوئی چی ماتم جبریل رازی نو سوک چی دا داولری چی جبریل ماتا پا وحی رازی دا سشو دے دا ختم نبوت سشو منکر شکن خوا زدی ملیانو توام مرزا غلام احمد قادیانے سو آگا خو بچر تا کتاب کی دعوت نبوت کری یا زان تب نبی ہوئی دا پا دی روڈونو چی دا کفر خبری لکلی او زان دا نبی نو چد گنی
هغه خو ځان ته نبی وي او دا ځان ته چې وایي هر سوال کا مکمل جواب دی د نبی نه ځان اوچت ګڼي د خلاف قدم واخلي. او مولیانو کوم پل روان دي مولیان دا خبره کوي په ایمان وای کوي جواب را کوي که نه؟ دا ختم نبوت والا تحریک چې دی ځان ته وایي مونږ تاجدار ختم نبوت تحریک دی ورته وایي تاجدار ختم نبوت تحریک دی بشک زه دې خلاف نه کوم طبقه تحریک چلے به تحریک لیکن ما درته د نبی د نبوت نه زیات دعوه کوونکې پروړ باندې لیکونکې د کفر خبره چې لیکلې دا او ځان د نبی نه اوچت ګڼلې د خلاف راوچت شي آواز وکړي په اسمبلو کې وکړي په جلسو کې وکړي چې دا پروړ لیکل اسلامي ملک کې دا د کفر دعوه دینی دا د نبی نه ځان اوچت ګڼي دا د چا نه ځان اوچت ګڼي تیز وایي که نه یارانو نه ګڼي اوچت او دے وہی ما تا ہر سوال کا مکمل جواب او کله وہی جو چاہو سو پوچھو نو دا خاتم النبین منی جو چاہو سو پوچھو والا زدی مولیانو توایم خوزا آغا مولیان اللہ دی معافیو کی صرف د خپل مقصد د پاره او خبر روچته خاتم النبین مونگم نبی منو او سوچ د نبی د نبوت ختم نبوت قائل نه دے آغا مسلمان نه دے لیکن ددن لوی فتنہ پا دی روڈونو دا ختم نبوت نا لوی فتنہ پا روڈونو چه زانتے داولی کلی دا جو چاہو سو پوچھو پا دلائل سرے وائم ہر سوال کا مکمل جواب لکلی کنی لکلی پا روڈونو دا دی خلاف آوازو چت کئی مڑا دا دا کفر خبر پا دی ملکی خبر پوئی نشو یاران اور رسیدی زین تا خبر پرے ہوتا خیر نبی علیہ السلام فرمائی چمن اتا کاہنا فصدقوا بما یقول فقط کفرا بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم او پا پنجاب او پا دی علاقوں کی خسم برمار دے حدیث اس خواہ اسلامی ملک دے کنا خواہ یا خدایا چانگی لکے یار بے شک اگر سوک چی دے اسلام خلاف کئی او دے کافر خدا دے اسلام پا لباداو جامع کی چراغلے او دے حق خبر نہ کئی پا منبر باندی قوم تا و ملت تا حق خبر نہ کئی دام غدار دے دا قوم غدار دے خفکی گئی مزما پا دی خبر پا تیرے جمعہ بانے ماں پاغبل جمعہ دا علماء سو دا پیران زلالت خبریو کی پیمان وایا تی پیمان وایا زما دا وجنے موایا آیا ما چرتا پائی کی غلط خبر کری وا خدا غلطیانی ٹولی منکشتا کنا خواہ دا خود صرف دا فتح اللہ استاز کار نہ دے چھ بس دے دی خو پدی گندنو کی انخطیو مولیان من خطیو عوام من خطیو اللہ دی معافیو کی سوکم حقیقت نہ ہوئی کہ نہ خواہ پیمان وائی اے تاسو دا سو جمعیر آگئی خپل تعریف پا نیت نہ وائم پیمان وائی آیا دا خبری ستاسو پا کلو کی تاو تا جمعی پا مزنو کی مولیان کئی پیمان وائی کئی تیز وائی کہ نہیں یار ولی دا قرآن کی نشتا دا حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشتا کار دا مولانا خراب دے خفکی گئی ماں کار دا مولانا خراب دے الغرض اے دا سے انسان چغا پا دی ملکی دا کفر چغاوئی دا نبوت دا نبی خاتم نمانی یا سحر و جادو والا چغیوئی یا دا نجوم والا چغیوئی یاد لرئی دا دا سحر و دا نجوم دا چغی چی پا دیوالونو لکی دا دا مردا غلام احمد قادیانی نا زیاد کافر دے سرے داوی سروائم دا زیاد کافر دے او پا شریعت کے دا سے کافر سزا دا اللہ نبی وہ اس دا اس ملک اسلامی دے
دیت کومه خبرو کو یار دا الله نبی وی حد الساحری ضرب السيف حد الساحری ضرب السيف د جادوگر سزا دادا چې سری په تور باندې کلم کا حد الساحری ضرب السيف زنوایم زمان نبی وی یعنی د دې لپاره آرډیننس په سملای کی جاری کا چې زما او زما نبی ویلو حد الساحری ضرب السيف تو ګورا چستا ملک امن راضیانا نن کور پکور دشمنی دی د دې دلاسا کور پکور خفغانونه دی د دې دلاسا عجز مسلمان پریشان دے سکون نشتا داغي مین وجه دا تاسو ګورئ په اخباراتو کې امداد کو په سوشل میډیا باندې هم د کفر خبري په عام میډیا باندې هم د کفر خبري روان دي خلک خوي ګارنټي کے ساتھ وای کنه ګارنټي سره ودا کار وکوم دا داوم دي لیکي گارنٹی کے ساتھ گریلی ناچا کی او فلان او فلان او فلان دا لیکلی کہ نہیں لیکلی یا خدایا تچرته تله ورخصا د مزد فرایض ته پوسټو کا سودم ته شیند نه دی معلوم د مزد سبق ته پوسټو کا ورته نه دعای قنوت ته وایا پالله یقینو ک کاغذ دعای قنوت کدرې ورزي او دا د کفر خبرې پروډونو باندې کلم چې مرګرو د الله او د الله د رسول د حکم مطابق آغا جادوگر د الله د نبی په دور کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دور کې د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ په خلافت کې د جادوګرو نصر پر کولو بل خبره نه و د ابوبکر صدیق په دور کې د جادوگر نے سر پر نبی دورو زمانہ وا ابن سیاد یو جادوګرو او د جادوګرۍ سره سره د نبوت داوام کړي وا نبی علیہ الصلوۃ والسلام داغه د سر پر کولو حکم کړ سیکړو سر پر کولو حکم کړو دا احمدا چې کوم ځایونو کې د ختم نبوت جلسی کیږي د ختم نبوت متعلق علما بیانونه کوي پکار دی چې په دې خبره باندې زور ولګي چې مرزا غلام احمد قادیانی کافر دی د خاتم النبیین نه مني ندی په لچ په دې روډونو باندې دا داوی لیکلی دا د مرزا غلام احمد کافر نه زیات کافر دی د خلاف مواز چت کوي کنه چې دا قوم او ملت اخلاص شي ټک تلاړم وی دلته دویم چت کې دغه سلوبي خلق ور روان دي عقیدم لوټ شي جیبم لوټ شي نورم ډیر معاملات نو سمو خیال له مرګرو د دې سینه وزن ساتو کنه ها خزیب په یکو کنه ته یو پلن ډیوټي تلاړ شي هغه د سار د قور شلو بورکا واخلی غبل پل روانه ده ټول رس په جادوګرو پسې ګرځي او الله دې معافي وکینو د اډورټایزمنت کمپنیانی دي ښا دا خزینه دي د یو بل ته حال وي خوري فلانی ځای کې او بې راوته ده فلانی ځای کې یو راوته ده یا فلانی ځای کې یو سړی راوته دی هغه داسې خپل کار کوي کنه اخبار ته حاجت نشته وای داسې کنه وای ها ور رواني یو بل خبره یا جوک در جوک ور رواني او بیا زموږ د ملک اخبارات وګورا اے کل کیسے گزرے گا کل اخبار کی کالم بھی کالم کی اس لکھلی کل کیسے گزرے گا چاچا کتلی لڑم چپی ورکڑی پنجے ورکڑی ہاں ہفتہ کیسے گزرے گا کل کیسے گزرے گا اے خدایا کل کیسے گزرے گا پیمان وایا دا د نبی د نبوت نه لوی داویدار دی ښا دا د نبوت نه لوی داویدار دی د نبی د نبوت منکر انکار کوي کافر دی خو
خو چې د نبی نه ځان اوچت ګڼي نو دی کافر نه دی دی اول درجه کافر دی. کل کیسے گزرے گا؟ اللہ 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 اللہ. سورۃ کاف کې الله وی سړی راغی د مسلې ته پوسته نبی علیہ السلام وی سبا راشه حال به وایم سبا وایم سبا راشه مسلې جواب بدر 40 رضی وਹੀ لیټ شو. سو رضی قرآن وی 40 رضی سلوختم ورځ باندې وی راغا ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء الله. اے نبی دا موایا چې سبا بدا کار کوما یا سبا را شحال بدر ته وایم تا د سبا د حال پته نبی نشته الا ان یشاء الله مگر وایا داسی چې ان شاء الله. د سبا حال نبی تا د سبا د حال نبی تا تیز وای کنه غالبا پویږي نه پویږي کزه مستړی کم پدی بیماری کې د سبا حال نبی تا او دے په اخبار کې لیکل کیسے گزرے گا ہفتہ کیسے گزرے گا. په ایمان وای دے د نبی نه زالوی نه غنی اے په دې ملک کې د کافر د کفر ښکارا چغي وای او د ختم نبوت والو دعوت ختم نبوت کوي. مرزا غلام احمد قادیانی نا لوی کافرم دغه دی چې په دې اخبار کې لیکلی دي کل کیسے گزرے گا ہفتہ کیسے گزرے گا. د دې خلاف ما سره اتفاق کوي وروچت شي چې دا کفر د دې ملک نه لرو. نبی تر سبا پته نشته سورج پس وਹੀ راغا سلوختم ورځ باندې جبريل سبا حال ما ته پته شته د نبی نه ځان لوی غني کنا یو د نبی نبوت نه مانی او یو د نبی نه لوی ځان غني. کوم یو لوی کافر دی دا ځان چې لوی غني ځان چې لوی غني دا لوی کافر دی کنه دی. نو دا خبره چې کومه مې وکړه درته کوشش کوي چې کورونو ته لاړ شي دا به برسره پوهه کوي معاشره کې د دې دعوت چلوي چې دا سره روان دي معاشره کې وروړه د چانه حکومت نه خو ګیله نشته او په ملک هندوانو ته مندر کولاوي اسلام آباد کې او لال مسجد باندې پابندي جامع حفصه باندې پابندي هغه نه خو ګیله نشته. دا مونږ او تاسو چې یو بل سره کینو یو بل پویول پکار دي چې ذهن کولاو شي یو بل پوی شروع راخه هغه نه ګره ګیله نشته. هغه مرزا غلام احمد قادیانی تابعدار ہوتا دا اقلیت یو سیټم ورک دا اقلیت سیټونه ورته ورک هغه کوئی پیسملو کې نه هغه کوئی سبار او باسی میدان تا هندوانو ته هغه سلور قنالو کې مندرونه جوړي هغه نه ګیله نشته دی خپل یو بل پویول پکار دی روخه حکومت ته تداخلت نه پوي او نه دی متعلق سو حکم جاری کوي. الله دې په دې ملک اسلامی قانون راولي. کله چې اسلامی قانون راغې چغه وو خو منل سوک نشته پکار دي چې دا یو بل خو پوي کو کنه ها کورونو ته چلاړ شو دانن چې کومه خبره واوري د یو بل ته به کو کنه ها وعده کوي کې اراده ها ارادو مې ارادو سره مې ګورې نه لګي دا ټول دروغ وي بیا اراده مې دا پته لګي چې اراده کله دا ځان اخلاص وعده کوي چې یو بل په پویو. آئنده جمعې ته مثال ځان سره نور مرګریم راولو چې راشنن بیان واو رکنه کوي وعده څوک چې وعده کوي په جمعات کې لاس شت کوي وعده دا مرګرو چې یو بل په پوی کو دعوت بچلو کنه. الله دې په دې اول ماته او بیا تاسو ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي. دعا وکړي چې الله رب نجیب راش الله رب العزت نو غواړي مرګرو چې څومره مسلمانان په غفلت کې پراته دي الله غافل مسلمان خپل کتاب ته بیدار کا خپل سنت ته بیدار کا. رب العالمین څومره مسلمانان چې په پریشانو کې دي پریشانی په خوشحالو بدل کا. رب څومره مردگان چې شوي سره زمونږ د والدینو رب ته ورته مغفرت نصیب کا. رب العالمین زمونږ استادان چې کوم ژوند دي دا غي صاحب په مونږ آباد لرا. رب کوم چې وفات شوي دي علما د دې ملک نه لاړل وفات شول الله رب العزت
څومره وفات شوي مسلمانان علما سره زمونږ د والدینو ټولو ته مغفرت نصیب کا ربا څومره بیماران هسپتالونو کورونو کې رب ته ورته دین د خدمت د پاره صحت ورکا رب دا کومې خبرې چې مو واورېدې اول پې مونږ ته او بیا اورېدونکو ته د عمل کولو توفیق نصیب کا اللهم صل علی سیدنا محمد و آله و اصحابہ اجمعین.